عجزه وي هر سړی غم د خپل مکان جاړي. زما مور ځکه په باران جاړي ډېر ښه چې په ګاونډ کې مې څخه پاخه شي ما ته بیا کور کې ماشومان جاړي. ډېر ښکلی یاره بیا ووایه متلې نه بیا ووایه. هر سړی غم د خپل مکان جاړي. زما مور ځکه په باران جاړي چې په ګاونډ کې مې څخه پاخه شي ما ته بیا کور کې ماشومان جاړي. یا څوک یتیم پلار پسې چغې وهي یا خو بلال له پازان جاړي. ډېر ښه یار زما واړه قسمت کې ماته تلي زما بچي زما په شان جاړي. ډېر ښه یار هر شی زما واړه قسمت کې ماته تلي زما بچي زما په شان جاړي. او زما د چې په خولې ارمان به وکړي یو ورځ به ما پسې دا خان جاړي. ډېر ښه او د ماشومتوب خندا مې دلته کړې په دې کنډر کې اوس پیریان جاړي. درمانه څوک وایي باران ورېږي دا زما غم باندې اسمان درمانه څوک وایي باران جړېږي دا زما غم درمانه څوک وایي باران ورېږي دا زما غم باندې اسمان جاړي. سلامونه ملګرو ستړي مه شئ عجز را سره ولاړ دی بیا ستاسو په بیا بار بار غوښتنه باندې تاسو ته خو ما په دغې باندې ووي چې عجز اکثر په ډیوټۍ کې وي مصروفه وي دغه کلي ته چې راځي نو موږ په وخت باندې خبر کړي نو بس دغه خپرونه ستاسو دپاره ریکارډ کوو. عجزه په خیر راغلی درته وایو یو ځل بیا په خپله خپرونه کې زیاته مننه درمان صاحب. اول دې داسې وکړه چې داسې غزل دي وي چې ما چېرته اورېدلی هم نه و او بل شان کیفیت سره دې مخامخ کړم. نو بس دا ستا خبره چې کتاب چاپ دی خو دا اوس ختم شوی دی دوباره چاپ کول غواړي او ستا په وینا باندې دوباره چاپ کوم. یاره بالکل داسې ده چې زما نه دغه خلک غواړي او بار بار یې رانه غواړي او کوم ملګري چې زما دې خبرې ګواهي ورکوي چې زه رښتیا ویم نو هغه خپل حاضري ولګوي کمنټس وکړي چې یاره موږ درمان کتاب غوښتی دا چې نه ډېر خلک یې زما نه غواړي. بالکل یاره بس چاپ به کومه زه خو دغې باندې بیا ډېر سنجیدګۍ سره ما غور نه وکړی خو دا چې تا څو ځله وینا وکړه اوس به یې کوو انشاءالله. نو کله کله به د خلکو د خوښۍ بس دا ملګري موږ ګوري یاره نور ته ښه پوهېږې نو تا ته ترتیب ښه معلوم دی. خودداری نه راله سر وهي لګیا دی خودداری نه راله سر وهي لګیا دی قرضدار یې راته ور وهي لګیا دی خودداری نه راله سر وهي لګیا دی قرضدار یې راته ور وهي لګیا دی او د مرغۍ د بچو چغې ترې راخېږي بله غره کې څوک نختر وهي لګیا دی د مرغۍ د بچو چغې ترې راخېږي بله غره کې څوک نختر وهي لګیا دی او د مور نوم یې په ژړا د خولې نه خېږي څوک ظالم چېرته نوکر وهي لګیا دی. دا بیا ووایه یاره دا ښه شعر د مور نوم یې په ژړا د خولې نه خېږي څوک ظالم چېرته نوکر وهي لګیا دی او ماشوم زوی مې هم زما تکلیف محسوس که په تندي راله څادر وهي لګیا دی. بیا ووایه یاره بیا ووایه ماشوم زوی مې هم زما تکلیف محسوس که په تندي راله څادر وهي لګیا دی او په سپین مخ باندې حالونه د رنجو ږدي ځان په خپله په نظر وهي لګیا دی. دا ځینې شعرونه سړي باندې ویښته ودروي یاره په سپین مخ باندې حالونه د رنجو ږدي ځان په خپله په نظر وهي لګیا دی او بیا پیسې چا رسقات نه دي تقسیم کړی بیا څوک چغې په ممبر وهي لګیا دی بیا پیسې چا رسقات نه دي تقسیم کړی بیا څوک چغې په ممبر وهي لګیا دی ستا عاجز ستا د بڼو مخکې ولاړ دی په یوازې ځان لښکر وهي لګیا دی. ډېر ښه دی یاره وایي یمه بې خوبه د چا لار په نیمه شپه کې ګورم ستا هغې شعر پسې یو څه شعرونه راته رایاد شاد یمه بې خوبه د چا لار په نیمه شپه کې ګورم ته ماله راکړه دا خپل مخ په عینه کې ډېر ښه یو سړي را باندې تېره د نیټه د قرض یو سړي را باندې تېره د نیټه د قرض بهر ولاړ دی ورته پټ په دروازه کې ډېر ښکلی ارشاد پښتونخوا کې چې ګولۍ چرته ګزار شي زما شک د خپلې خاورې په واګدار شي نه څه وایي نه څه اوري نه څه ویني توپ نالت د دې ښار په څوکیدار شي پښتونخوا کې چې ګولۍ چرته ګزار شي زما شک د خپلې خاورې په واګدار شي نه څه وایي نه څه اوري نه څه ویني توپ نالت د دې ښار په څوکیدار شي بې میوې ونې له هېڅوک نږدې نه ځي چې غریب سړی مالدار شي نو قامدار شي بې میوې ونې له
هیڅوک نږدې نه ځي چې غریب سړی مالدار شي نو قامدار شي. دا ماته اندازه شوې ده درمان ده. ما ته تپوس هم وکړو لکه زه بس ووایم چې زمونږ رشتهدار چې به مونږ اکثر مور به چاته فریاد وکړه زنانو ته چې یاره مطلب مونږ کره ولې نه راځئ نو چې مونږ ستاسو به کوټو کې یریږو را پرېونیسي را باندې. اوس هغه د پښتو یو ټپه ده که نه چې وایي یاره رامنډه که اختر دواړه لاسونه مې کوله ونیولي دا لاسونه خلکو داسې کوله ونیولي خو هغه خو چاته نه ګوري خو عزت او ذلت هغه په لاس کې دی. هغه د صبر میوه چې کوم دی هغه د صبر بدلې ورکوي. د ټیک ټاک کې هغه یو شعر هم ډېر مشهور شوی دی وایي چې خدایا په جنت کې وي خپل راشي او نه خدای جنت کې هم په داسې ځای کې کور راکړه چې نه د خپلو کره لاړ شم او نه خپل راشي. نو صحیح وایي که نه دا خبرې صحیح دي یاره دا محسوسولو والا خبرې دي که نه یار. بې مېوې ونې له هېڅوک نږدې نه ځي چې غریب سړی مالدار شي نو قامدار شي او له رخساره د خوشبو د لونګ خیږي په کوڅه چې څوک راشي ستا بیمار شي. ډېر ښه دی یار. له رخساره د خوشبو د لونګ خیږي په کوڅه چې څوک راشي ستا بیمار شي په ګناه رانه ناراضه مشي خدایا بې له تا به زما بل څوک مددګار شي. ډېر ښه دی. په ګناه رانه ناراضه مشي خدایا بې له تا به زما بل څوک مددګار شي. بنیتي به د زړه ماحول خراب کړي بنیتي به دې د زړه ماحول خراب کړي په کوم ځای کې چې ګڼ ډېر شي بدبودار شي. دا څه د الله معیار شعر دی. بنیتي به دې د زړه ماحول خراب کړي په کوم ځای کې چې ګڼ ډېر شي بدبودار شي. د کتاب په لوستو هیڅوک هوښیار نه شي ګزارونه چې د وخت وخوري هوښیار شي. ما جس سره نور هېڅ نشته مورجانې دا زما ځواني د ستا له نومه زار شي. ای قربان ډېر ښه یاره. ما جس سره نور هېڅ نشته مورجانې دا زما ځواني د ستا له نومه زار شي. ډېر ښه عاجزه وایي که نه زما یو څه شعرونه چې غبار کې پټه له غباره یم زه د روان شوي کور هنداره یم. ډېر ښه. او زما د ماتې خپې دارو چینه ده را غورځېدلې له چیناره یم. ډېر ښه. زما د ماتې خپې دارو چینه ده را غورځېدلې له چیناره یم. زما خلوص باندې پیشاړې کېږي کلي نه ښار ته تلې لاره یم. بیا ووایه یار. زما خلوص باندې پیشاړې کېږي کلي نه ښار ته تلې لاره یم او په تقدس د یارۍ نو خبر ځکه راوتې له دې ښاره یم. د زړه کعبې ته یم ولاړ درمانه چې خبر شوې له ازاره یم. ډېر ښکلي. درمان له دې اذان ته صبر کوو او د اذان وشي نو ښه دا خو باران هم شو یو نو بس دا خو ده چې رحمت دې مړ دا که مال دی یار لکه دا داسې ده که نه باران رحمت دی که دا رحمت الله دی. نه رحمت الله خو به یم چې مذاق شي خو رحمت داسې دی چې اوس په خانان خلک مر یو کالام ته م لاړ شي او د غریبانانو نارینه به نیر ته م لاړ شي خو ما سره غم د هغه خویاندو دی د هغه ماشومانو دی چې دا په 2 مرلې کور کې سړي اوسېږي او نه پکې اسمان ښکاري لکه زمونږ د دونه کور چې ستوماني وباسي او لاسونه اعتباري هغه خلکو ته ډېر تکلیف په ګرمۍ کې. والله شه ډېر بد خو به وي چې دا خلک دوزخ ته ځي نو ما خو مطلب د یو دوزخ نه بل دوزخ ته تلل ما خو ویلي چې الله به ماله په دوزخ کې عذاب نه راکوي زه راتېر شوی د دنیا د هر عذابه یم. او که بالکل یاره د یو دوزخ نه بل ته تلل نه وي نه هغه ډېر رحیم ذات دی انشاءالله مونږ له به انشاءالله دا زمونږ دپاره دا ځای مطلب کم بني چې څومره هر څه کم یو نه به حساب کتاب هم کم کېږي نه بالکل چا سره چې څومره ډېر مال دی دومره ډېر حساب به ورکوي او موږ سره څه دي مړه موږ نه به څه حساب والي تا سره به د ما د کارټون حساب کوي 100 پیرې مې ته ووې هلکه دې له غاړه په دې دنیا خلاصول دا څه چلو یاره عاجزه دا ټک خو ته ما باندې هرې پیرې ته کوي ورګه دې نه زه ځان خلاصوم نه دا چې ته راوړې دغه شان به خلکو ته خو چې دا راوړې زه صحیح ده ارشاد زه سهار ته واتساپ راوړم هغه یو کلام غوښتو دا خوښ شو 2-3 شعرونه مړه دا خپرونه چې څوک ګوري ما ته به اوس څوک وایي چې هلکه یو 2 کاټنې مې عجز دپاره درولېږلې نه هغوی نه خو نه علمه ستا مطلب څه دی کاټن کې دی نه ما مطلب ستا کاټن کې دی ښه بیا صحیح ده ټیک ده نو عجزه وایي د چا د لاسه په دې ښار کې چې کتلونه کېږي د هغه خلکو په لمن باندې منځونه کېږي شکر وباسئ چې لا اوس هم پې فصلونه کېږي بلا موده وشوه په دې خاوره جنګونه کېږي دا بعضې پکې حق د خپلې خور نه مني
خدای د نومه د شمزار د دوی حجونه کېږي چېرته چې څوک پردي جنګونه ځان له کور ته راوړي هلته کې بیا په جوماتونو کې بریدونه کېږي ډېر ښه یار درمانه یار خپل نظر به درته نه بخم په تا پسې به زما سترګو درمان تاسو وی اجازه ارشاد قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم قسم په خدای که به په دې یوه ذره خفه یم په والو نه یم لالا ستا په نشه خفه یم د کلي هلک مې دوران کور تماشې له راځي سیلۍ دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم د کلي هلک مې دوران کور تماشې له راځي سیلۍ دې ورکه شي په خپله دروازه خفه یم ته راته خاندې او زما له سترګو اوښکې څاڅي ته رانه زړه کې خفه زه په ښکاره خفه یم ته راته خاندې او زما له سترګو اوښکې څاڅي ته رانه زړه کې خفه زه په ښکاره خفه یم په ما چې هر ګزار کوي هغه د شا نه کوي زه د بزدله یار په دغه رویه خفه یم دا ښه شعر دی بیا مو وایه په ما چې هر ګزار کوي هغه د شا نه کوي زه د بزدله یار په دغه رویه خفه یم زما د ډېرو ارمانونو بې وادې قاتلې ستا په ډولۍ نه یم په خپله جنازه خفه یم ډېر ښه دی او د رور د لاسو ګرم شوي سیخ چې خور لوړي د رور د لاسو ګرم شوی سیخ چې خور لوړي اجل زه د پښتنو په دې جرګه خفه یم او که نه یاره دا خو علمیه ده که نه د رور د لاسو ګرم شوي سیخ چې خور لوړي اجل زه د پښتنو په دې جرګه خفه یم ډېره مننه اجازه زه به یو غزل ووایم او زه خو واورم او خوند به ترې والم نو هغې نه پس ته خپل شعرونه ووایه چې دروازې سره ترغاړې دروازې دا خو زما ډېر د خوښوي ته وایې بیا دروازې سره ترغاړې دروازې ته د چا په غم کې جاړې دروازې او برابر د یم په غم باندې شریک قرآن کنډر باندې ولاړې دروازې او دې سازش کې د هوا لاسونه شته د هوا سره چې لاړې دروازې او هغه څه چې غم هم دی مرور داسې زه یم لکه شاړې دروازې او زه د کور یم پردې پورې حیران ته درمانه رانه غواړې دروازې ډېر ښکلی غزل دی درمان بس په دې باندې به راته شعرونه ووایه درمان صاحب دوه درې شعر مې تا ته مخکې ویلي مو غزل مې پوره کړی چې د خپلو تړمو اوښکو شمار مې چاته نه دی کړی مینه مې کړې خو اظهار مې چاته نه دی کړی د کور دیوال باندې مې جوړ شو د وجود خافونه والله چې دومره انتظار مې چاته نه دی کړی د کور دیوال باندې مې جوړ شو د وجود خافونه والله چې دومره انتظار مې چاته نه دی کړی او تاسو یقین وکړئ چې ما سره چا بد کړي دي که دوا نه وي نو ازار مې ورته نه دی ازار مې چاته نه دی کړی د مسافر لالي په مرګ دومره غمجنه یم چې په کور زړه شم خو سینګار مې چاته نه دی کړی دا ووایه یاره شعر څه د وفادارۍ شعر یاره د مسافر لالي په مرګ دومره غمجنه یم چې په کور زړه شم خو سینګار مې چاته نه دی کړی او که په یو وخت رانه د تن غوښې غوښتلي دي چا که اقرار نه وي نو انکار مې چاته نه دی کړی او ساده جسته ډېرو خلکو غاړه ایښې ستا دې ساده جسته ډېرو خلکو غاړه ایښې خو ته یقین وکړه اقرار مې چاته نه دی کړی او د جنګ نوم سره مې دومره زړه خورېږي د هادی په ډز مې هم زړه خفه کېږي بلکل یار د جنګ نوم سره مې دومره زړه خورېږي د هادی په ډز مې هم زړه خفه کېږي ته راغلې یاشنا زه خو خبر شوم بوراګان زموږ د کلي نه تاویږي ته راغلې یاشنا زه خو خبر شوم بوراګان زموږ د کلي نه تاویږي د بچو سره چکر له ځکه نه ځم د بچو سره چکر له ځکه نه ځم چې بازار کې پیزار ویني بیا کړېږي د بچو سره چکر له ځکه نه ځم چې بازار کې پیزار ویني بیا کړېږي ما د خپلې خور نه دواړه لاسه تاو کړل یوه پیغله د رور کټ باندې غوړېږي ما د خپلې خور نه دواړه لاسه تاو کړل یوه پیغله د رور کټ باندې غوړېږي دلته خلک لوږې دومره دي ځپلې یو ماشوم دی د رور مرګ ته خوشحالېږي دا یو خبره ډېره مشهوره په دغه به چلېده چې یو
ماشوم چې پلار یې وږی ډېر زیات نه و چې پلار یې وفات شو نو چې هغه بیا روټۍ وخوړله 3 ورځې چې بیا یې مور ته ویل چې ورور به مې کله مړ کېږي چې بیا روټۍ وخورو دلته خلک لوږې دومره دي ځپلې یو ماشوم دی د رور مرګ ته خوشحالېږي دومره سوړ مزاج لرمه چې یارانو غرغنډې مې هم وجود باندې سړېږي دومره ښکلي او درنو خلکو کې یاره ستا عجز ته خلک هسې خوشحالېږي وایي زمونږ د هر شهید ارمان مزار ته مو ورګوره ما ته راوګوره بچی بازار ته مو ورګوره ورکتلو به د سترګو کې ګلونه وشي زه لور ته وایم بچی سونار ته مو ډېر ښکلی یاره په هدیره کې هم رنګونه د سپرلي پراته دي د یو زلمي په قبر څومره ډېر بنګړي پراته دي نن یو بېوسه رور ته خویاندو په بازار کې ویل دغه دوکان کې څومره ښکلې میخکي پراته دي ډېر ښه دی یار والا بس وګوره تنګ نشته به موټرسایکل او به ډېر لري نور څوک نشته نه نور به دغه نه وي نو به دا صحیح ده ملګرو ډېره مننه تاسو موږ سره تر دې دمه یې او موږ د کم ځای نه ګورئ دا خو راته خامخا ووایئ دغه کامنټونه تاسو بالکل نه کوئ چې د کم ځای نه تاسو موږ ووایئ چې د هغه مزاج شعرونه موږ تاسو ته ریکارډ کوو او مسافر یئ که نه په وطن باندې مشته یئ عجزه ستا ډېره مننه مطلب دې باران کې موږ دا د ولاړو دا خپرونه ریکارډ کوو د وخت راکولو ډېره زیاته مننه ستا یاره موږ له خو چې د خلکو کومه مینه راکړې نو دا خو باران ورېږي چې اور هم ورېږي نو زه وایم چې مونږ به بد کوو چې د خلکو له لیک نه کوو که نه ځکه چې مونږ زه خو خپله خبره وکړم اجتماعي خبره به نه کوم که څوک ګیلمن یې هغه نه شم ویلی خو ما له خو ډېره مینه راکړې درمان لاله بس یو حال دی باچا زمونږ هم دغه حال دی څومره مینه چې موږ ته دې خلکو راکړې ده نو مطلب ممکنه نه وه چې دا بغیر د دې نه شوي او نه بس الله دې دا خلکو قدر وکړي او الله دې پکې امن راولي او الله دې دغه د امن چې کومې جرګې کېږي دا دې الله کامیابي کړي ډېره مننه ستاسو تر دې دمه موږ سره اجازت غواړو د بل پروګرام پورې الله په امان راټول که راټول که زه کور ته تلیفون کوم